د یو وخت خبره ده چې په یو کلي کې د خان په نوم یو کس اوسیدو، او د هغه یو لور او یو میرمن هم وي، او د لور نوم یې تمبلینا وي. د تمبلینا پلار به سهر خپل کاروبار لا تللو او خپل کاروبار به یې کوو. دغه شان وخت تیریږي نو خان لا یو سوداګر راشي. هغه ورته وایي: ای ځوانا، زما سره دا سامان ویسه، نور مخکې نشم تلی. زه د هغه بره کلي نه راغلی یم، خو ډیر زیات ستړی شوی یم. دې خبرې نه بعد خان وایي: زه داسې نشم کولی چې زه تا سره دا ویسم، زما دکان بیا کلاو پاتې کیږي. نو بیا ورته سوداګر وایي: ته زما سره دا سودا ویسه، زه به تاله داسې سیز درکم چې په دنیا کې به د هیچا سره نه وي. او خان ډیر زیات حیران شي چې دا به څه وي. نو بیا خان هغه سامان راوالي او په لاره ورسره روان شي. او په تلو تلو کې خان دا سوچ کوي چې دا به څه وي. نو بیا چې کلا هلته ورسي، کلا هغه سامان کې دي، نو بیا هغه سوداګر خان ته وایي: ته دلته ودرېږه ځوانه، زه تالی به هغه څیز راوړم. نو خان هلته کې ودرېږي او د هغه انتظار کوي. څه وخت تیریږي چې سوداګر راشي او د هغه سره یوه چرګه هم وي چې هغه د سرو زرو انډې اچوي. خان چې ورته کله وګوري نو خان ډېر زیات حیران شي چې دا یې ماله څه راکړل. ته هم له چرګه راکړه، او دا او په دنیا کې د هر چا سره وي، تا خو وی چې په دنیا کې به د چا سره نه وي. دې خبرې نه بعد ورته سوداګر وایي: ای ځوانه، تا ته پته نشته، خو دا له سرو زرو انډې اچوي، ته دا کور ته ویسه او دوه ورځې پس ما ته ووایه دا د سرو زرو انډې اچوي او که نه. نو خان ډیر زیات حیران شي او په زړه کې وایي چې دا خو ډیر زیات دروغجن دی، دا به څنګه کیدای شي چې چرګه د سرو زرو انډې اچوي. نو چې کله کور ته ورسي نو میرمن یې ورته وایي: ای دا تا چرګه راوړه، دا خو به اوس ټول کور ښکاږي، دا واپس ویسه. نو خان ورته وایي: د مله یو سوداګر راکړي چې هغه وي دا به د سرو زرو انډې اچوي. دې خبرې نه بعد یې میرمن ډېره زیاته غوسه شي او چرګه راوالي او هلته کې یو خوشي کوټه کې پرېږدي. دلته څه ګډوډې شروع کړې؟ دا دروغ ما ته دلته کې مه وایه چې په یو ګنټه کې تا دا چرګې لر کړې وي، تا خو به موږ ته ټول کور ښکاږي. دې خبرې نه بعد بیا خان خپل کاروبار له لاړ شي. څه وخت تیریږي چې هغه چرګې د سرو زرو انډه اچولې وي، او د خان میرمن ورشي هغه انډه راوالي او ډیره زیاته خوشحاله وي. نو بیا خان ته ټلیفون وکي او په ټلیفون کې ورته وایي: اے ته چرته راشه، دکان بند کا، هغه چرګې پریشا د سرو زرو انډه اچولې ده. نو بیا خان ډیر زیات خوشحاله شي او را روان شي. چې کله کور ته را ورسي نو هغه انډه وویني او ډیر زیات خوشحاله شي. بیا خان واپس لاړ شي او هغه سوداګر ته وایي: آیا ته ډیر ایماندار سړی یې، هغه خبره خوري چا ده؟ دې خبرې نه بعد یې ورته سوداګر وایي: د یو خبره هم واوره، دا چرګه به هر ورځ یو یو انډه اچوي او دا به تاسو په خوراک باندې مړه ساتي. نو بیا د هغه نه خان رسخت واخلي او خپل کور ته راشي. خان بیا کار نه کوي او هغه انډې باندې د کور ټوله خرچه چلوي. هغه هر ورځ انډه بازار ته وړي او ډېرې زیاتې پیسې پرې اخلي. نو یو ورځ خان ته یو سوچ راشي چې زه به دا چرګه حلاله کم، نو په دې کې به ډېرې زیاتې اګې وي، نو زه به بیا ډېر زیات مالدار شم. خان چې کله دا سوچ وکي او راپاسي نو میرمن ته وایي: ای د چرګه زه حلالوم، دې کې به ډېرې زیاتې اګې وي، زه به د ټولې دنیا مالدار شم. دې خبرې نه بعد یې میرمن ورته وایي:
نه ته نشي کولی دا معله لوه دې کې به دنده یوه اګې وي دا به ته ډېر زیات غلط کار وکړي. بیا خان په هغه خبره باندې عمل ونه کړي. څه وخت تیریږي چې خان خپل کور ته ګوري چې دا میرمن به مې کله د کورونا بهر ته وځي. او کله چې میرمن د کورونا بهر ته لاړه شي او کور ټول خالی شي نو خان ورشي او چاړه راواخلي. څه وخت پس خان چرګه حلاله کړي او په هغې کې دنده یو انډه وي. نو بیا خان ډیر زیات پریشانه وي چې زه به اوس خپلې میرمن ته څه ویم او دا خو ما ځان لا ټول کاروبار خراب کو. په دې کې میرمن کور ته راشي او میرمن یې چې کله وویني نو هغه ډیره زیاته په غوسه شي او ډیره زیاته خفه وي. تا ته مانه وي چې دا معله لوه تا زما په خبره باندې عمل ولې ونه کو؟ دې خبرې نه بعد ورته خان وایي آیا دا ما څه وکړل؟ زه خو اوس ډېر زیات خفه یم، زه اوس څه وکړم؟ نو هغه هم ډېره زیاته خفه وي او هغه ترېنه لاړه شي. نو بیا خان د کور نه وځي او بهر ګرځي چې په دې کې ورته سوچ راشي چې خان کله په هغه سوداګر پسې لاړ شي او هغه ته وایي اے هغه چرګه خو ما حلاله کړه، ما ډېر لالچ وکړو، اوس څه وکړم؟ ما له بله چرګه راکړه. او هغه سوداګر هم ډېر زیات خفه شي. دې خبرې نه بعد سوداګر د کرسۍ نه راکوشي او خان ته وایي آیا د تاسې چلو کو، زه خو به یې تا اوس پرې نږدم. بیا د سوداګر نه خان ډېر زیات ویریږي. څه وخت تیریږي چې خان یې مړ کړی وي د دې د وجې نه چې چرګه یې حلاله کړه. نو دوستانو د دې ویډیو نه موږ ته دا سبق دی چې لالچ ډېره زیاته بده بلا ده.